بخاری دا حدیث و آیات هم راګیستی دی چې الله فرمایي انما یخشى الله من عباده العلماء، د خدای پاک په مخلوق کې د الله نه ډېر یریدونکي به عالمان دي. د دې وجې نه کوم عالم چې د الله نه نه یریږي نو په اصطلاح د شرع کې هغه عالم نه ویلی کېږي. که ډېر ټول ټکي سړی ووایي، ډېر کتابونه پاڼې پاڼې کي، خو د الله نه پکې یره نه وي، د الله نه نه یریږي، دا عالم نه دی، دا عالم نه دی، دی ته عالم نه وایي. قرآن ویل صفا خبره ده، انما یخشى الله من عباده العلماء. او دې قرآن مجید کې دا هم الله ویلي دي چې یؤتي الحکمة من یشاء ومن یؤت الحکمة فقد اوتی خیرا کثیرا. چاته چې الله اراده د خیر وکړي، یؤتي الحکمة ورکوي الله تعالی حکمت لره. عبدالله زوی د عباس ترجمه کوي د دې چې د حکمت نه مراد قرآن دی. الله تعالی قرآن ورکوي او بیا په خپله تشریح کړي عبدالله صاحب چې د قرآن د ورکولو معنا دا ده چې تفسیر د قرآن او فهم د قرآن ورکي الله. یؤتي الحکمة ورکوي الله فهم او تفسیر د قرآن چاته چې د الله رضا شي او څوک چې د الله خوښي هغه ته یې ورکي. او چاته چې دا قرآن او د قرآن فهم ورکړی شو نو فقط اوتی خیرا کثیرا، اته ډېر لوی برخه او ډېر لوی خیر ورته ملاو شو. دا امام بخاری په دقه کتاب العلم کې دا خبره هم کړې ده، من سلک طریقا یطلب فیه علما سهل الله له طریقا الی الجنه. څوک په یو لار باندې روان شي، مدرسې ته را روان دی، یو جومات ته را روان دی، او دا یې نیت او اراده ده چې زه هلته علوم نبوت زده کوم، قرآن زده کوم، حدیث زده کوم، فقه اسلامي زده کوم، نو سهل الله له طریقا الی الجنه. الله به ورته جنت لار آسانه کی، الله به ورته د جنت لار آسانه کی. جنت منګه او تاسو د الله نه غواړو، د الله نه منګه او تاسو جنت غواړو. نو دا جنت منګ د سره پاره غواړو، هلته به منګ ته د الله دیدار ملاویږي، هلته به د مولا ملاقات کیږي. ځکه چې الله به بغیر جنت نه بل ځای کې څوک نشي لیدلی، دا په جنت کې به منګه ته الله ځان ښایي، جنت کې به ملاقات کیږي. نو موږ دې د وجې نه د الله نه جنت غواړو. نو پیغمبر خدا فرمایل جنت د الله نه غواړئ، د جنت لار څه ده؟ لار د علم ده. دا د علم لار د جنت لار ده. که جنت ته ځې د علم لار به نه پرېږدي، د علم لار به خپلې او په دې علم کې به منهمک کېږي، وردننه کېږي. او بیا د علم زمانه داسې نه ده چې د یو زمانې پورې به یې کوي او بیا به یې پرېږدي. د امام ابو حنیفه شاګرد امام محمد رحمه الله فرمایي چې د علم زمانه من المهد الى اللحد، په دقه زمانه ده چې د مور د غېږې نه واله په قبر کې د ایښودلو پورې دا یې زمانه ده. د بخاري یو ډېر لوی شارح دی او بدر الدین عیني ورته وایي 60 جلده کې شرح د بخاري لیکلی، 60 جلده کې عظیم کتاب دی. هغه وایي د علم ډېر زیات دی او د انسان عمر ډېر لږ دی. نو په دې ډېر لږ عمر کې به ډېر علم څنګه سړی حاصل کړي؟ نو د هغه دا دی چې دې له به ټیم ورکړي، وخت به له ورکړي. او دقه زمانه ده چې د مور د غېږې نه په قبر کې د ایښودلو پورې د دې زمانه ده. او بیا امام محمد رحمت الله علیه به وفرمایل زه خلکو ته سوال کوم چې په دې صناعت علم کې منګ سره را دننه کېږي او سبالتې وځي، نو هغې ته وصیت کوم چې مه را دننه کېږئ. دا د وتلو لار دی نه نشته، به دې ته چې را دننه شو نو به را دننه به یې دی، بیا به هم دا کار کوي. او کله کله به د شپې به د قرآن او سنت کې به سوچ کوو امام محمد رحمت الله علیه، او داسې یو فقهي مسله به هغه به د هغه په نظر کې راغله، نو بس به راپاڅېده او به فرمایل این ابناء الملوک، این ابناء الملوک. د باچایانو زامن د دې خوشحالۍ نه په کوم ګوټ کې پراته دي، کوم د غفلت په بسترو کې پراته دي، دا کومه خوشحالي چې ما ته میلاو شوه. دا د علم یو زمانه وه، دا د علم یو وخت و. علم لار رو رو بس کفن دفن کېږي او دا د قیامت نښې او علامې دي چې قیامت به هغه وخت ادا کېږي، برپا کېږي چې علم د دنیا نه رخصت شي. د علم د رخصتۍ زمانه راغلې ده. څوک علم نه زده کوي، یعنې موږ په زور باندې د علم رالو او پرې خلکو ته پرې خوله کې ورکو
او په دماغ کې ورکو سو کې قبلې نه. دا ډېر د افسوس خبره ده، ډېر د ارمان خبره ده. پخوا به خلکو ډېر لوی لوی مزلونه کول. د امام بخاري چې کوم مزلونه کړي دي، د امام ترمذي چې کوم مزلونه کړي دي د علم حدیث او د حدیثو د جمع کولو دپاره، تاسو به حیران شئ هغې ته چې دې خلکو څومره خواري کړې وه، څومره مشقت یې کړی دی. خلک علم د پیسو دپاره کوي، د پیسو د ګټلو دپاره کوي. امام بخاري خپل پلار نه ورته لویه خزانه پاتې شوې وه، هغه ټول یې په دې علم کې لګولې وه. دا امام محمد یو ځل روانو، د ملګری مشر ملګری د امام ابو حنیفه شاګرد امام ابو یوسف رحمت الله علیه قاضي القضات دی. امام محمد یې ولید دا جامې داسې ریمنې وې، زړې جامې وې. نو امام ابو یوسف چې کور ته لاړ نو یو جوړه جامې برابر کړې، هغه خپل یو خادم له ورکړه چې دا هغې کرایه اوس هغه جامې چې راوړې نو هغه ویل چې دا خو ډېرې ښایسته جامې دي، خو دا یې ویل عجل لنا او عجل لکم، ویل موږ ته الله تعالی انشاءالله د جنت جامو موږ دپاره نیټهداري کړي دي، هغه جامې به موږ ته میلاو شي. وعجل لکم، تاسو له په تلوار درکړی شي په دنیا کې. دا علم دا لار، دا واحد لار ده چې دا جنت ته برابر سړی رسوي. حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه نه روایت دی، امام بخاري ذکر کړی دی چې من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین. څوک چاته چې الله اراده د خیر وکړي نو هغه ته په قرآن او سنت کې مهارت ورکړي، په دین کې ورته مهارت ورکړي.